زه خو ویم داغ دی وي پولی دی وي او زخه دی وي زړګی پر هر پکار دی نور د هر اړخه دی وي او زبان درازه ښیي داسې بې ادبه ښیي زبان درازه ښیي داسې بې ادبه ښیي زما فطرت خوښوي چې خوښ مې بې مخه دي بنګ د پټو سترګو سیل دی ته پې نه رسې استاجي بنګ د پټو سترګو سیل دی ته پې نه رسې استاجي دا د مستو پیغلو ټیل دی ته پې نه رسې استاجي بنګ د پټو سترګو سیل دی ته پې نه رسې استاجي دا د مستو پیغلو ټیل دی ته پې نه رسې استاجي دا د داسې ښکلې غاړې په ګاونډ کې پاتې شوی دا تسبیح نه دی امیل دی ته پې نه رسې استاجي او ګل په کم ځای لګول دي د کمسو په پیچ و خم کې کشمالی دی کرامبیل دی ته پې نه رسې استاجي او نه جادو دی نه منتر دی نه نظر د سترګور دی نه جادو دی نه منتر دی نه نظر د سترګور دی زړه په داسې ځای کې ښکیل دی ته پې نه رسې استاجي او زه د ده په رنځ پوهېږم یم مشغول ورسره ځکه د مین زړه دی غلبیل دی ته پې نه رسې استاجي او ستا په خیال کې ژوند همدا دی چې د څو کلیو پابند دی ژوند سړی بادی راشپیل دی ته پې نه رسې استاجي او شاکر ښه د کار سړی دی شاکر هسې اوتر نه دی خو د خپله ځانه بیل دی ته پې نه رسې استاجي په مټو د بنګړي په سر د پټه د هلکه دا ستا د دې کارونو نه مې کرکه د هلکه پرون لکه زما په شانتي تور وي نن بدل یې مګلې دي په مخ پورې څه خټه د هلکه او دا ته چې په کم مال کوي نخرې در نه قربان شم په دې خو دې د پلار ختلي سټه د هلکه او چې څوک به تپوس در نه شي کالته په خطا کې دا چونټه دې وړکه ډېره غټه د هلکه بل شعر دا چې دا ته چې څوک به تپوس در نه شي کالته په خطا کې دا چونټه دې وړکه ډېره غټه د هلکه او دا ته چې د قلم په روپو ځان له پوډر اخلي رڼا د مستقبل دې ګورې تته د هلکه او بلا غمونه دې لاوده دې راپاسي به تا ژوند ګورې انګار دې سره سکروټه د هلکه او زما نسیم په دې خبرو سوچ وکړه بېګاله چې ستا پکې تاوان دی او که ګټه د هلکه تماشه یمه رنګین یمه ماښام یم هسې نه چرته در پورې شم الزام یم او که مرام دی د ډیوې په لوري تګ وي ته قدم پورته کوه زه دې په ګام یم او درمان صاحب چې خدای خبر که جنازه مې هم څوک وکي د جمود د خار باغي یم بدنام یم او ته د خپلې عقیدې په طول پوره زه په خپل ذات کې د خپل فکر امام یم او اخیری شعر چې د یو چا د خولې ازار دې راپسې شي تر لحده به پې مست لکه خیام یم زما او ستا په منځ کې فاصلې دي خوږدې دي مونږ کړي په خپل ژوند ډېرې وعدې دي خوږدې دي چې ستا غاړې نه تاو دی نو امیل دی د مشکڼو زما لاس له چې رالې نو تسبیح دي خوږدې دي
د ژوند او د مرګ منځ کې فرق شته خو دومره نه دی د ژوند او د مرګ منځ کې فرق شته خو دومره نه دی مرګ یو ځل سړی وژني ژوند قیسې دي خوږدې دي او بې حسو بې ضمیرو د ژوند سوري نه خوند واخیست بې حسو بې ضمیرو د ژوند سوري نه خوند واخیست د عقل سره ژوند د اور لمبې دي خوږدې دي او در ظلمو دپاره چې زلمیه لونګینه د خپل قد نه بهر مزه زلمیه لونګینه د خپل قد نه بهر مزه زما پکې څه کار دی ستا جامې دي خوږدې دي او اتا هسې په خوله باندې ګناه نه توبه ویسته اتا هسې په خوله باندې ګناه نه توبه ویسته توبه توبه د زړه توبې دي خوږدې دي